السلام علیکم ګرانو ملګرو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاستئ او د صحت په جامو کې به پټ یاستئ. نن هم د سیټونو د نظری او همدارنګې یا د تیوري اف سیټس په نوم باندې دا کوم موضوع چې په دې باندې بحث کوو، د سیټونو نظریه یا د سیټونو تیوري. دې کې د آلمان یو رزیدان چې جورج کانتور نومېده، هغه پکې کار کړی دی او د ریاضي فیلډ ته او د ریاضي ساحې ته یې دغه موضوع ور اضافه کړې ده، د ریاضي په علم کې دغه موضوع ورداخله کړې ده. سیټ انګلیسي لفظ دی او دغه شخص جورج کانتور چې په 1545 او 1943 میلادي کلونو ترمنځ ژوند کړی دی، د ډېرو هڅو کوششونو او هلو ځلو سره هم په دې ونه توانېد چې د سیټ لپاره یو جامع تعریف، یو بشپړ تعریف هغه وړاندې کړي. تر ننه پورې چې کوم رزیدانان تیر شوي دي، هغوی هم په دې باندې ونه توانېدل چې د سیټ لپاره یو جامع او بشپړ تعریف وړاندې کړي. نو چونکې تعریف خو د سیټ لپاره شتون نه لري، یو جامع تعریف چې هغه د سیټ ټول خواص په هغې کې رانغښتي اوسېږي، دغسې یو تعریف خو شتون نه لري. خو مفهومونه یې موږ په تاسې په عملي ژوند کې وینو، لکه ټولګی، لښکر، دارنګې ځنګل، باغ، ګېډۍ ده. دا هغه څه دي چې د سیټ مفهوم ارائه کوي. صحیح ده، دا خو د سیټ لپاره یو لنډه مقدمه غوندې وه. صحیح ده، اوس راځو سیټ چې کوم دی موږ او تاسې هغه د دغو دوو متوسط قوسونو په مابین کې موږ عددونه لیکو او په یو توري باندې ښیو. سیټ موږ د انګلیسي په لوی تور باندې ښیو. صحیح ده، او د دغه قوسونو نه استفاده کوو په دې مابین کې چې کوم څه لیکل کېږي، دغه اے بی سی ډي دا کوم څه چې لیکل کېږي، نومونه وي، توري وي، هر څه چې وي، دا کوم څه چې لیکل کېږي دې ته د سیټ عناصر ورته ویلی کېږي. د هر یو ته د سیټ عنصر ویلی کېږي. اے هم د ایم یو عنصر دی، بی هم د ایم یو عنصر دی، او سی هم د ایم د سیټ یو عنصر دی. دا چې شی دي دا د ایم د سیټ عناصر دی. صحیح ده، په دې باندې انشاءالله پوه شو. اوس به راشو شمولیت او نه شمولیت څه معنی ورکوي. دا معنی ورکوي لکه ریاضي هم موږ او تاسو وایو چې دا هم ځان ته یوه ژبه ده، ځان ته توري لري. نو ریاضي په ژبه کې موږ چې کله وایو چې مثلا وایو چې بی په چا یو عنصر دی، د ایم د سیټ یو عنصر دی، نو دا په ریاضي کې موږ دا په دې شکل لیکو، وایو چې بی شامل دی یا غړی دی یا عضوه ده د کوم د سیټ، د ایم د سیټ. صحیح ده، د ایم د سیټ. همدارنګه زه وایم سی یو غړی دی یا شامل دی په چا کې، په ایم سیټ کې. صحیح ده، دا معنی ورکوي. دا د شمولیت نښه ده، تقریبا د ای ته ورته یو شکل دی، دې ته د شمولیت نښه ویلی کېږي. صحیح ده، نو په ریاضي کې موږ وایو چې بی شامل دی په ایم کې. صحیح ده، دا د ریاضي خپله ژبه ده چې موږ پرې وایو سی شامل دی په ایم کې، یعنی سی شامل دی په ایم سیټ کې. صحیح ده، ایم سیټ دی، او سی چې کوم دی دا د ایم د سیټ عنصر دی. کله کله خو که چیرې داسې یو عنصر شتون ولري چې هغه موږ او تاسو د هغې نوم واخلو، خو مګر هغه په دې سیټ کې شامل نه وي، نو د هغې لپاره موږ بیا کومه نښه کاروو. زه اوس مثلا ویم اف یو عنصر دی. صحیح ده، هغه چې کوم دی هغه په چا کې، هغه په ایم سیټ کې خو شامل خو نه دی که نه. صحیح ده، هغه چې کوم دی په ایم سیټ کې شامل نه دی. نو کله چې موږ وایو چې اف دا یو عنصر نه دی د چا د سیټ، د ایم د سیټ، نو به کله چې موږ دغه د شمولیت نښه ولیکه د پاسه بیرته شلس پرې کش کوو. صحیح ده، نو دا معنی ورکوي چې اف چې کوم دی دا د ایم د سیټ یو عنصر نه دی. مثلا زه وایم ای چې کوم دی په دغه سیټ کې شتون نه لري، دا معنی ورکوي چې ای د ایم د سیټ کوم غړی نه دی، عنصر یې نه دی. نو په ریاضي کې داسې لیکم چې ایم شامل نه دی په چا کې، په ای شامل لري په ایم په سیټ کې. نو دا د شمولیت او دا د نه د شمولیت نښې دي. صحیح ده، راځو بله موضوع چې کوم ده، د سیټ خواص دي. سیټ خواص هغه په دې شکل باندې دي، په موږ او تاسې
دغه خواص باید د سیټ په لیکلو کې او د همدارنګه د پسیټون باندې چې کوم عملی تر سره کیږي هغه کې د سم کوم تاسو باید په نظر کې ونیسو. د سیټ په سیټ کې عددونه یا عناصر چې کوم دي د هغوی تکرار لیکل هیڅ معنی نه لري، صحیح ده؟ هیڅ معنی نه لري. که زه دلته را ولاړ شم او ولیکم اے دو وارې ولیکم یا بی دو وارې ولیکم، صحیح ده؟ هیڅ معنی نه لري. په سیټ کې عنصرونه چې کوم دي یو وارې معنی لري، د یو وار نه زیات هیڅ معنی نه لري. همدارنګه د او په سیټ کې د عناصرو په ځای په تغییر سره هم په سیټ کې کوم بدلون نه راځي. که زه اے دلته ولیکم ډی دلته ولیکم، کوم معنی او مفهوم کې څه تغییر نه راځي، صحیح ده؟ او په سیټ کې چې کوم عنصر مونږ لیکو باید په واضح ډول ولیکل شي او په سم ډول باندې ولیکل شي تر څو چار سو کې ولوستلی شي. په سیټ کې د عناصرو تر منځ همجنسوالی دا څه شرط نه دی، کیدلی شي په یو سیټ کې همجنس او غیر همجنس هغه یو ځای راشي، صحیح ده؟ نو دا څه معنی نه ورکوي. په سیټ کې عناصر مونږ هر قسم عناصر هر شی چې وي هغه مونږ په سیټ کې څنګه کولی شو ځای په ځای کولی شو. د سیټ د ښودلو طریقې یا د لیکلو طریقو باندې بحث کوو. د سیټ د لیکلو درې مشهورې طریقې دي، عمومي طریقې دي چې د سیټ د لیکلو لپاره مونږ د دغه طریقو نه استفاده کوو. یو هم هغه هم د لیست کولو طریقه ده. لیست کولو طریقه لیست کولو طریقه په دې طریقه کې مونږه رازو سیټ په مابین کې عناصر لیکو، صحیح ده؟ مثلا او د هغوی د بیلوالي لپاره د کامې علامه کاروو، صحیح ده؟ بیا بل عنصر لیکم د بیلوالي لپاره علامه کاروو، بل عنصر لیکم د بیلوالي لپاره څه شی کوم علامه کاروم، صحیح ده؟ په ترتیب باندې سیټ بندوم، صحیح ده؟ کله چې بند کړو دا په یو توري باندې ښیم، هر توری چې مثلا د اے په توري باندې ښیم. د اے سیټ چې دغه عناصر لري دې ته څه شی ویلی کیږي؟ دې ته سیټ ویلی کیږي، صحیح ده؟ خو دې ته د لیست کولو طریقه ویلی کیږي. مونږ راځو په سیټ کې عناصر د لیست په شکل باندې څنګه کوو ترتیبوو، چې دې ته د روستر طریقه ورته هم ویلی کیږي او د اندراج طریقه ورته هم ویلی کیږي، صحیح ده؟ دا چې په ترتیب باندې د کامې نه په استفادې سره عناصر مونږ په سیټ کې چې کله لیکو دغه طریقې ته د لیست کولو طریقه ورته ویلی کیږي، صحیح ده؟ بله طریقه هم هغه د مشترکو خواصو طریقه هغه ده، د مشترکو خواصو طریقه، مشترکو خواصو طریقه. د مشترکو خواصو طریقه د سیټ کولو یو یا د سیټ د لیکلو یو بله طریقه ده، چې په دې طریقه کې مونږ د سیټ چپ خواته یو توری لیکو، صحیح ده؟ یو توری مثلا لیکو، ما چې شی ولیکو؟ اکس ولیکو. بیا هم سلش څنګه کومه هغه لیکم یا ډبل ډاټ لیکم هم پروا نه کوي، صحیح ده؟ سلش کاږم یا ډبل ډاټ کاږم. بیا څنګه کومه؟ بیا یو داسې جمله لیکو چې هغه څنګه وکړي د دغه سیټ معرفي وکړي یا د دغه سیټ خواص پکې څنګه وي هغه کې تشریح شوي وي. مثلا زه دغسې یو جمله لیکم، ما ولیکو اکس دارنګه سلس څه معنی ورکوي؟ اکس دارنګه چې اکس شامل وي په چا کې؟ په طبیعي عددونو کې، صحیح ده؟ او طبیعي عددونو کې خو شامل وي، دا د او معنی ورکوي. او اکس څنګه وي؟ اکس کوچنی وي تر چانه؟ تر دریو نه،
دریو نه کوچنی وسیږي صحیح ده نو بیا څنګه کوو سیټ مونږه بندوو سیټ ته بیا یو څنګه کوو یو نوم ورته ورکوو مثلا د اف یو سیټ شو صحیح ده دا د اف یو سیټ شو نو دغه شانې طریقې ته د مشترکو خواصو طریقه ورته ویلی کیږي صحیح ده یا همدارنګې یو بل سیټ ورته زه ولیکم ایکس دارنګې چې د هفتې پښتو کې بیا ولیکم د هفتې یوه ورځ ده صحیح ده ایکس یو داسې عنصر دی یا داسې یو شی دی چې دا د هفتې یوه ورځ ده یعنې ایکس مونږ د هفتې د ورځې لپاره څنګه کوو استفاده کوو صحیح ده هغې ته هم مونږ کولی شو یو نوم ورته ورکړو د سي یو سیټ وشو صحیح ده نو دا مونږ کولی شو یعنې د مشترکو خواصو دا داسې یوه طریقه ده چې مونږ که یو سیټ لیکو نو د هغې کې یو جمله لیکو هغه جمله چې دغه سیټ ټول خواص پکې بیان شي هغه پکې تشریح شي نو دغه شانتې سیټونو د لیکلو طریقه چې کوم ده تر مشترکو خواصو طریقه ورته ویلی کیږي صحیح ده دریمه طریقه هغه هم د هندسي طریقه یا هم وین دیاګرام طریقه ورته ویلی کیږي ها وین دیاګرام وین دیاګرام طریقه هندسي طریقه یا هم د وین دیاګرام طریقه دا کومه طریقه ده د هندسي منظمو او نامنظمو شکلونو دایره وي مستطیل وي مربع وي سوزلي وي هر سوزوري چې وي مثلث وي د دغه شکلونو څخه د سیټ لپاره مونږ او تاسې څنګه کوو استفاده کوو مثلا مونږ او تاسې سیټونه د دغه شکلونو په واسطه چې کله ښیو دغه طریقې ته څه شی ویلی کیږي دغه طریقې ته هندسي طریقه یا د وین دیاګرام طریقه ورته ویلی کیږي زه مثلا یو سیټ لیکم یو سیټ زه لیکم یو مثلا دلته ورته زه یو ډاټ ږدم دوه یو ډاټ درې صحیح ده دغه سیټ ته مثلا دا یو سیټ شو ما په دایره کې دننه ولیکو دغه سیټ ته زه چا نوم ورکوم د ای نوم ورته ورکوم یا همدارنګې په که مثلث کې زه یو سیټ لیکم د بیلوالي لپاره که ډاټ مونږ کیږو څه پروا نه کوي صحیح ده دا یو سیټ دی صحیح ده چې ما په مستطیل کې ولیکم مستطیل چې یو هندسي منظم شکل دی او تړلی شکل دی صحیح ده همدارنګې په مثلث کې کولی شم هم په مثلث په داخل کې زه کولی شم یو سیټ ولیکم پروا نه کوي چې هر څومره عناصر وي غټ او کوچنی پکې مونږ رسمولی شو دا دوه عناصر دي چې دا څنګه کی زه دغه سیټ دا اوس چې مطلب د مثلث په شکل باندې دا ما دغه سیټ ما ارایه کړو چې دوه عنصرونه لري یو او درې دی مثلا دغه سیټ ته د څه نوم ورکوم د سي نوم ورته ورکوم صحیح ده نو دغه درې طریقې دي د سیټ د لیکلو لپاره مونږ په عمومي ډول دغه استفاده کوو صحیح ده دغه طریقې وي نو راځو ځینې اصطلاحګانې په سیټونو کې هغه شتون لري هغه هم د تاسو ته وړاندې کوم معرفي کوم په سیټونو کې د کاردینال د نمبر په نوم باندې یو اصطلاح کاریږي کاردینال نمبر دا د سیټ د عناصرو د شمیر څخه عبارت دی مثلا ماته یو څوک وایي یو څوک راته یو سیټ راکوي مثلا د ای یو سیټ دی چې په ده کې دوه شپږ اته او لس دغه عناصر پکې شتون لري صحیح ده دغه عناصر پکې شتون لري
او یو څوک راته وایي تاسو د دغه سیټ د اے د سیټ کاردینال نمبر ولیکئ، صحیح ده؟ موږ تاسو ویل چې کاردینال نمبر د سیټ د عناصرو د شمیر څخه عبارت دی، نو هغه موږ داسې لیکو، وایو چې هغه سیټ لیکو، ښي خوا او کیڼ خوا دغه شان دي دوه خطونه کش کوو، بیا ورته مساوي کوو، بیا وایو چې د عناصرو شمیر عناصرونو سره شمیر یو دوه درې څلور څلور، نو څلور د دغه اے د سیټ څه شی دی؟ کاردینال نمبر دی. نو کله چې په دغه شانتې یوه علامه شتون ولري، دا سن یو شکل وي، اے وي، بي وي، سي وي، او په دغه شي دوه عمود خطونو په مابین کې لیکل شوي وي، نو دا به د کاردینال د نمبر معنا ورکوي، صحیح ده؟ هر ځای کې چې تا موږ ته مخکې ته راتله، دته به څه شی ویل کېږي؟ کاردینال نمبر به ورته ویل کېږي، صحیح ده؟ ښه، په دې باندې انشاءالله پوه شولو. راځو اوس معین او نامعین سیټونه وایو. معین څه رقم چې د نوم نه معلومیږي، دا کوم سیټونه دي؟ دا هغه سیټونه وي چې د عناصرو شمیر یې محدود وي، معلوم وي. او نامعین سیټونه کوم سیټونه دي؟ دا هغه سیټونه دي چې د عناصرو شمیر یې څنګه وي، هغه معلوم او محدود نه اوسیږي. د معین سیټ سیټونو یو مثال زه تاسو ته وړاندې کوم. مثلا معین سیټونو څخه یو سیټ د ډي په نوم، مثلا زه یو سیټ لیکم، دوه څلور شپږ ټکې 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 او شل، صحیح ده؟ دا ما یو سیټ ولیکه چې دوه څلور شپږ ټکې ټکې، دا معنا ورکوي چې ما د دې مابین کې نور عددونه تر شلو پورې هم شته دي، صحیح ده؟ یعنی په مابین د شپږ او شلو کې ځینې عناصر شتون لري په دغه سیټ کې، صحیح ده؟ چې هغه مې د دغه سیټ د لنډوالي لپاره او د ډېر ځای د نیولو د مخنیوي لپاره مثلا کو د ټکو څخه کار او استفاده مې وکړله، صحیح ده؟ دغه شانتې دې سیټونو ته څه شی ویلی کېږي؟ دې ته معین سیټ ویلی کېږي. مثلا یو بل سیټ زه لیکم، یو دوه درې، همدارنګه څلور شپږ، دا سیټ هم یو معین سیټ دی، ځکه معین سیټ دی چې د عناصر شمیر یې څنګه دی؟ محدود دی، معلوم دی، د یو نیول تر شپږو پورې، بهرنی سیټ د دوه نیول تر شلو پورې دی. دا محدود سیټونه دي، صحیح ده؟ یا معلوم سیټونه دي، ته معین سیټونه ویلی کېږي. او بلې چې کوم دي؟ نامعین سیټونه دي. دا بیا کوم سیټونه دي؟ دا بیا هغه سیټونه دي چې د عناصر شمیر یې محدود او معلوم نه وي، څنګه دي؟ مثلا د اے زه یو سیټ لیکم، یو دوه درې څلور ټکې ټکې ټکې، صحیح ده؟ قوسمان، صحیح ده؟ دا اوس دا معنا ورکوي چې د اے یو سیټ دی، یو نه نیولې او تر ټکې ټکې، دا معنا چې نور عددونه هم شته دي، نور عناصر هم شتون لري. دا معنا ورکوي چې دلته د عناصر شمیر څنګه دی؟ معلوم نه دی، ډېر عناصر شتون لري، صحیح ده؟ همدارنګه نور ډېر مثالونه هم څنګه کېږي شتون لري. مثلا د بي یو سیټ دی، زه لیکم چې اکس، دا رنګ چې پښتو کې زه یو سیټ لیکم، یو طبیعي عدد دی، صحیح ده؟ دا داسې یو سیټ دی چې دې ته نامحدود سیټ موږ ویل کېږي، موږ وایو، صحیح ده؟ چې معلوم سیټ نه دی. اکس یو طبیعي عدد دی، طبیعي عددونه خو بې شمېره دي، لایتناهي دي، نو دغه شان دی سیټ ته څه شی ویل کېږي؟ نامعین سیټ ویل کېږي، ځکه چې شمېر یې معلوم نه دی، د عناصرو تعداد یې معلوم نه دی، صحیح ده؟ راځو فرعي سیټونه وایو. فرعي سیټونه کوم سیټونه دي؟ که چېرته موږ او تاسې دوه سیټونه ولرو، اے او بي دوه سیټونه ولري، صحیح ده؟ اے د بي د سیټ فرعي دی په هغه وخت کې که کله د اے د سیټ ځینې عناصر په بي سیټ کې شامل اوسیږي، نو بیا اے سیټ ته فرعي ویل کېږي. د چا؟ د بي سیټ فرعي ورته ویل کېږي، صحیح ده؟ دا فرعي ځکه په کوم ځکه ورته فرعي ویل کېږي، د اے سیټ کې ځینې عناصر چې یا په بي کې هم شامل دي، مثلا دوه دی، ا دې کې په بي کې شته، په اے کې شته، په بي کې شته، درې دی کې شته، دې کې شته، څلور دلته، او یو عدد دی یا یو عنصر دی چې یا په چا په بي کې شته او په اے کې نه شته، د پنځه عنصر
په بي کې شته مګر په اي کې نشته. نو دغه دغه ته په ریاضي کې څه ویل کېږي، دغه شان تحصیلات یا دغه شان عملیې ته چې مثلا هلته یو سیټ یو برخه وي یا یو جز وي د بل د سیټ څخه، د په ریاضي کې په دې شکل باندې لیکو، وایو چې اي سیټ فرعي دی. دغه شان یو علامه، دغه علامه د فرعي لپاره موږ تاسو ته کارو، اي فرعي دی د چا؟ د بي د سیټ. صحیح ده، اي سیټ فرعي دی د بي د سیټ. صحیح ده، که چیرته داسې اوسیږي د مثلا اي سیټ ځینې عناصر په بي سیټ کې شامل وي، لکه په ده کې. صحیح ده، صحیح ده، د اي سیټ عناصر څنګه اوسیږي هغه په بي سیټ کې شامل وي، لکه دغه مثال مې چې وړاندې کړ. نو دغې ته موږ او تاسې کومه اصطلاح کاروو، داسې وایو چې اي سیټ فرعي دی د چا؟ د سیټ د بي د سیټ فرعي دی. فرعي بیا په دوه ډوله دی، یو واقعي فرعي سیټ دی او بل غیر واقعي فرعي سیټ دی. واقعي فرعي سیټ د هغه سیټ دی چې د یو سیټ ټول عناصر په بل سیټ کې شامل وي. صحیح ده، خو مګر دا بل سیټ ځینې عناصر هغه وي چې په اې کې شامل نه وي. صحیح ده، یعنې خو به هو نه وي. او غیر فرعي سیټونه لکه دغه شان دغه دی فرعي شو، او غیر واقعي فرعي سیټونه بیا کوم سیټونه دي؟ د هغه سیټونه دي چې د یو سیټ عناصر هغه په بل سیټ کې شامل وي، او د بل سیټ عناصر په بل په لومړي سیټ کې شامل وي. یعنې عناصر سره څنګه اوسیږي؟ یو شانتي اوسیږي. دغه سیټونو ته موږ غیر واقعي فرعي سیټونه ورته وایو. صحیح ده، سی سیټ چې کوم دی فرعي دی. صحیح ده، فرعي دی، واقعي فرعي خو نه دی. دا موږ د واقعي فرعي لپاره دا علامه کارو، خو که چیرته یو سیټ د بل سیټ غیر واقعي وي، د هغې لپاره موږ دغه شانتي یو لاندې یو خط بل کش کوو، دا د غیر واقعي معنا ورکوي. سی سیټ د ډي د سیټ غیر واقعي فرعي سیټ دی. صحیح ده، د یو سیټ د فرعي سیټونو تعداد موږ څنګه لاسته راوړو؟ صحیح ده، په یو سیټ کې چې کوم عناصر شتون لري، نو دغه عناصرو په د شمیر په نظر کې نیولو سره موږ د هغه سیټ څه شی کوو؟ فرعي سیټونو تعداد په لاس باندې راوړو. مثلا دغه د ډي سیټ دی، موږ ته یو څوک وایي چې تاسې د دغه سیټ د فرعي سیټونو تعداد ته لاسته راوړئ. نو د فرعي سیټونو تعداد لاسته راوړلو لپاره یو فرموله ده چې هغه هم په موږ او تاسې د هغې نه استفاده کوو. داسې یو فرموله ده چې دوه په توان د ان. دوه ثابت دی، ان پکې مجهول دی، ان د عناصر د یو سیټ د عناصرو شمیر دی، یا د عناصرو د تعداد څخه عبارت دی. موږ او تاسې د عناصر څومره دي؟ درې دانې دي. نو زه د دغه سیټ د فرعي سیټونو تعداد ځکه لاسته راوړم، وایم چې دوه کل په توان د درې، ځکه د ان په ځای زه باید درې دلته وضع کړم. درې کله چې دا زه د طاقت یا توان زه ساده کړم، یا مطلب دا په توان باندې زه لوړ کړم، نو څو کېږي؟ هغه اته کېږي. نو دا څه معنا ورکوي؟ معنا دا چې دغه د ډي سیټ چې کوم دی، دا اته فرعي سیټونه لري. څو فرعي سیټونه لري؟ اته فرعي سیټونه لري. څنګه؟ راځئ زه بیا تاسو ته روښانه کړم، درته وبیې ښایم. صحیح ده، یو خو خالی سیټ چې کوم دی، یو خالی دی، ته خالی سیټ ورته ویل کېږي چې مطلب په مابین کې هېڅ شی نه وي لیکل شوي، دی ته څه ویل کېږي؟ خالی سیټ ویل کېږي، یا په دې علامه باندې هم ښودلی کېږي. دا د خالی سیټ علامې دي. صحیح ده، په ریاضي کې یو خالی سیټ چې کوم دی، دا هم فرعي سیټ دی. د چا؟ د هر سیټ. فرعي سیټ یو هم خالی سیټ دی، ځکه دا چې کوم دی خالی سیټ په د هر سیټ لپاره یو فرعي سیټ شمیرل کېږي. اوس زه به ولیکم اته سیټونه برابروم درته زه اوس. صحیح ده، اے بی سی A او B A او B شو A او C.
څو سیټه شو، یو دوه درې څلور پنځه شپږ اے او سی شو، همدارنګه بی او سی، بی او سی شو، او په خپل باندې اے بی او سی څو سیټونه شو، یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته. دغه اته سیټونه چې شي شو، دا د ډي د سیټ فرعي سیټونه دي. صحیح ده، ځکه فرعي سیټونه دي چې دا هر د دې هر سیټ هر عنصر چې کوم دی په دا په ډي کې شامل دی. نو دغه شانتې موږ د فرعي سیټونو تعداد چې لاسته راوړو د دغه فرمولې نه څنګه کوو استفاده کوو. دوه په توان د ان معادل یا نامعادل سیټونه وایو. معادل سیټونه کوم سیټونو ته ویل کېږي، او نامعادل یا غیر معادل سیټونه کوم سیټونو ته ویل کېږي. معادل سیټونه هغه دوه سیټونه چې د هغوی تر منځ یو تقابل وجود ولري، یعنې معنا دا چې د هغوی د عناصرو شمیر سره مساوي اوسیږي او یو شانتې اوسیږي. څه دې ته ویل کېږي؟ معادل سیټونه ورته ویل کېږي. فرق نه کوي چې د سیټ عناصر کم کم دي، خو شمیر یې باید سره څنګه اوسیږي؟ مساوي اوسیږي. دغه دوه سیټونه د اے سیټ د اے او بی سي د ده عناصر دي، او د بی د سیټ عناصر چې کوم دي یو دوه درې دي. صحیح ده، نو د ریاضي په ژبه باندې موږ داسې لیکو چې وایي چې د دوه سیټونه سره څنګه دي؟ معادل دي. نو د ریاضي په ژبه کې داسې لیکو چې اے معادل دی د چا؟ مساوي علامه کوو، بره پې یو بله علامه کوو. صحیح ده، که خط کش کوو دا څه معنی ورکوي؟ دا معنی ورکوي چې اے معادل دی د چا؟ د بی د سیټ معادل دی. صحیح ده، دا د معادل والی علامه ورته، یعنې دغه چې کوم دی علامه ده یا نښه ده، درې کرښې د معادل والی نښه ده. که چېرته داسې اوسیږي مثلا دې سره زه یو بل عنصر اضافه کړم، صحیح ده، چې کله ما بل عنصر اضافه کړو، چونکې اوس خو معادل نه شو، ځکه د درې عناصرو دي خو د ده څلور شو، چونکې هغه د عناصرو شمیر سره یو شانتې نه دی، مساوي نه دی. نو په دې خاطر باندې ته څه شی ویل کېږي؟ غیر معادل ورته ویل کېږي، یا نامعادل ورته ویل کېږي. چې علامې د پاسه دغه شانتې یو سلش کش کوو، دا اوس څه معنی ورکوي؟ اے معادل نه دی د چا د سیټ؟ د بی د سیټ. صحیح ده، که چېرته داسې اوسیږي، دا خو معادل او نامعادل سیټونه، یو بل قسم سیټونه چې کوم دي مساوي سیټونه، مساوي سیټونه په نوم باندې یادیږي. دا کوم سیټونه دي؟ دا هغه سیټونه دي چې د عناصرو تعداد او همدارنګه عناصر سره څنګه اوسیږي؟ مساوي اوسیږي. مثلا زه د اے په نوم یو سیټ لیکم. صحیح ده، دا چې ښکاره شي دلته، ښه، د اے په نوم یو سیټ لیکم، یو دوه څلور او شپږ. همدارنګه د بی هم یو سیټ لیکم، یو دوه څلور او شپږ. دغه دوه سیټونه سره مساوي دي، ځکه د عناصرو تعداد هم سره مساوي دي. د دې عناصر هم څلور دانې دي، او د ده هم څلور دانې دي، او عناصر سره څنګه دي؟ هم یو شانتې دي. نو دغه دوه سیټونه سره څنګه دي؟ دا سره مساوي دي. اے مساوي دي د چا؟ د بی د سیټ. صحیح ده، نو دغه ته څه ویل کېږي؟ مساوي سیټونه ورته ویل کېږي. صحیح ده، راځو ځینې نور ډولونه هم د سیټونو وایو. صحیح ده، یو هم د هغې سیټونو څخه د واحد سیټ په نوم یادیږي. واحد سیټ کوم سیټ ته ویل کېږي؟ دا هغه سیټونه دي، یا هغه سیټ دی چې یوازې او یوازې یو عنصر یا غړی څنګه وکړي هغه ولري. صحیح ده، مثلا زه لیکم اے یو سیټ دی دیرش، یوازې دیرش یو عدد دی، یو یو عنصر دی د اے د سیټ. مثلا بی یو سیټ دی قلم. صحیح ده، قلم د بی د سیټ یو عنصر دی چې یوازې یوازې یو عنصر لري دغه سیټ. نو دغه سیټونه د خالي سیټ د واحد سیټ په نامه باندې یادیږي چې یوازې یوازې یو عنصر ولري. بل خالي سیټونه دي، خالي سیټ دا هغه سیټ دی چې هیڅ عنصر ونه لري. صحیح ده، د خالي سیټ لپاره موږ دا علامه کارو. صحیح ده، چې هیڅ عنصر ونه لري او یا ورته دغه علامه کارو. صحیح ده،
دا نه خالص سیټونه ورکي. خالص سیټونه هغه سیټونه دي چې هیڅ سنسور او هیڅ غړی ونه لري، بلې منفصل او متصل او منفصل سیټونه. دوه سیټونه هغه وخت کې متصل سیټونه دي چې د هغوی ځینې غړي سره څنګه وي، سره یو شانتې وي، سره مساوي وي. یعنی دوه یا څو سیټونه چې د هغوی ځینې عناصر هغه سره مشترک اوسیږي. مثلا زه یو مثال لیکم، ای یو سیټ دی، دوه څلور شپږ اته، صحیح ده. بی هم یو سیټ دی، یو درې شپږ اووه، صحیح ده، او اته. دا دوه سیټونه دي، دوه څلور شپږ اته د ای د سیټ عناصر دي، او د بی د سیټ عناصر یو درې شپږ اووه اته. دې کې ځینې عنصرونه سره مشترک دي خو ځینې سره مشترک نه دي. اته دې کې هم شته، دې کې هم شته، او شپږ دې کې هم شته، دې کې هم شته، صحیح ده. شپږ او اته د دغه دو سیټونو مشترک عناصر دي. نو داسې وایو چې دغه دوه سیټونه سره څنګه دي؟ متصل سیټونه دي، صحیح ده. دې ته متصل سیټونه ورته ویلی کیږي. او همدارنګه هغه دوه سیټونه چې د هغوی ترمنځ هیڅ مشترک عنصر شتون نه لري هغې ته څه شی ویلی کیږي؟ هغې ته منفصل سیټونه ورته ویلی کیږي. مثلا زه درته مثال لیکم، صحیح ده، دغه شانتې ای بی سی ان دی، صحیح ده. ای یو عنصر، یو سیټ دی، عناصر یو دوه درې دي. بی یو سیټ دی، عناصر ای بی سی ډی دي. دوی ترمنځ هیڅ مشترک عنصر شتون نه لري، نو دې ته څه شی ویلی کیږي؟ منفصل سیټونه ورته ویلی کیږي، صحیح ده، منفصل. او دغه سیټونو ته چې کوم دی هغه کوم سیټ متصل سیټونه ورته ویلی کیږي، صحیح ده. او دې ته چې کوم دی منفصل سیټونه ورته ویلی کیږي.